बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सेकंड ईयर फिजिक्स की मुंगा फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट कराओ बाकी मुंग सा टॉपिक पर तेर लेक्चर के कड़ी कूलम ला मुंगा डिस्कस करी हुआ नन चिकम जमुन टॉपिक ते आगे कूलम ला एंड मटेरियल मीडिया या कूलम ला एंड डाई इलेक्ट्रिक मीडियम खुद टॉपिक शुरू कवल नमकी कता जमुन चैनल नहीं सब्सक्राइब करे चैनल सब्सक्राइब कई बिल आइकन दबाओ कई चिकम नई वीडियो मुंगा अपलोड करो चिदागे नोटिफिकेशन तास दर्जी और तासु वीडियो गोरे और तासु मुस्तफिद की गई नो जमुन सरा तीर टॉपिक की मुंग कूलम ला डिस्कस करी हुआ कि कला जमुन सरा 2 पॉइंट चार्ज और दा द्वारा चार्ज पर वैक्यूम की प्राती तो मीडियम नहीं इस किस्म मीडियम नहीं दी द्वारा चार्ज पर मीन्स की दा फोर्स दस बराबरी मुंगरू छी कूलम ला एंड मटेरियल मीडिया वाज डिस्कस को दागे नमक की मुंग सवीरुम छी द इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स the electrostatic force between 2-point charge when there is vacuum between them چې کله د دو چارج په منځ کې ویکیوم موجودي د هغې په منځ کې به electrostatic force څه برابري 1/4 epsilon naught q1 q2 divided by r square او دې ته موږ km ویلی وو یعنې موږ وایو که فرض که زموږ سره دوه چارج دي یو چارج q1 دی بل چارج q2 دی د دې په منځ کې ډسټنس آر ده خو د دې دا کومه فاصله چې د آر ده په دې په منځ کې هیڅ میډیم نشته ویکیوم دی هیڅ میډیم په دې کې نشته دی د دې دواړو چارج په منځ کې چې کوم الیکټروسټیټک فورس وي نو هغه به د برابري 1/4 epsilon naught q1 q2 divided by r square یعنې موږ ویلي چې دې فورس ډیپینډ په څه باندې دی میګنیټیوډ آف چارج باندې دی بل ډسټنس بټوین د چارج دی او بل زموږ سره میډیم باندې دا ډیپینډ کوي او دې ټکي ته موږ څه ویلو پرمیټیویټي اف فري سپیس ورته وایو پرمیټیویټي موږ ویل چې دا پرمیشن نه ورته دی پرمیشن څه ته وایي اجازت ته وایي یعنې دا پرمیټیویټي څه کار کوي د دې دوو چارج په منځ کې دا فورس ریډیوس کوي د پرمیټیویټي ما ډیفینیشن لیکلی دی permittivity is the property of medium which affect the magnitude of force between 2-point charge permittivity دا د medium داسې property ده چې د دوو چارج په منځ کې چې دا کم فورس دی دا فورس افیکټ کوي دا فورس ریډیوس کوي نو دغې د میډیم دغې پراپرټي ته موږ څه وایو پرمیټیویټي ورته وایو یعنې د هر میډیم خپله خپله پرمیټیویټي که د فري سپیس لپاره شي د فري سپیس لپاره خو موږ اپسایلن ناټ ورته وایو او د هغې ویلو موږ په تېر لیکچر کې ویلو چې 8.8 ضرب 10 کې طاقت -9 نیوټن د هغې موږ ټول ډیټیل ویلی اوس ګورئ که فرض که موږ د دې ویکیوم په ځای باندې دا چارج راوالو او په بله میډیم کې کیدو نو د هر میډیم خپله خپله پرمیټیویټي نو چې کله د هر میډیم خپله پرمیټیویټي شي نو بیا به دغه پرمیټیویټي په دا فورس افیکټ کوي دا فورس په ریډیوس کوي اوس ګورو موږ چې کله موږ دا چارج د ویکیوم په ځای باندې په یو میټیریل میډیم کې د دې په منځ کې یو میټیریل میډیم کیدو یو انسولیټر کیدو یو ډای الیکټریک میډیم کیدو نو بیا به په دې فورس باندې څه اثر راځي لکه فار ایگزامپل زه وایم چې زما سره دغه دوه چارج دي او دا دوه چارج چې د یو بل نه په هغه سیم ډسټنس باندې Q1 Q2 دې منځ کې ډسټنس هم هغه آر ده اوس د دې په منځ کې ما کېښود یو ډای الیکټریک میډیم دې په دې منځ کې ما انټروډیوس کړه میډیم او دغه میډیم ته موږ څه وایو ډای الیکټریک میډیم ورته وایو یا ورته وایو انسولیټر اوس ګورئ یاد ساتئ ډای الیکټریک میډیم څه ته وایي هر هغه انسولیټر چې موږ ورته الیکټریک فیلډ پرووایډ کړو او دا الیکټریک فیلډ په وجه باندې هغه پولرایز شي پاکې پولز کریټ شي دقې ډای الیکټریک ته بیا موږ دقې انسولیټر ته بیا موږ ډای الیکټریک میډیم ورته وایو لکه فار ایگزامپل زه به وایم چې زما سره دا زما سره یو میډیم شو او دې میډیم ته ما الیکټریک فیلډ پرووایډ کړو په دې کې مخکې پازیټیو او نیګیټیو چارج موجود وو رینډملی موجود وو خو چې کله ورته ما الیکټریک فیلډ پرووایډ کړو نو زموږ سره به څه چل وشي دا الکتران به چې کومه د الیکټریک فیلډ په اپوزیټ ډایرکشن کې دا به الاین بشي فار ایگزامپل زموږ سره اوس راغی نیګیټیو چارج دلته سره راغی پازیټیو نیګیټیو او پازیټیو نیګیټیو او پازیټیو او په آخري سره باندې زموږ سره راغی پازیټیو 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 دلته پازیټیو او دلته په دې سره باندې نیګیټیو نیګیټیو
اوس په منځ کې چې دا کومه نیگیټیو پازیټیو دی ول اثر ختم کوم خو زموږ سره په دې سرفیس باندې زموږ سره نیگیټیو چارج او په دې سرفیس باندې پازیټیو چارج پیدا شو نو موږ چې دا ډایلکټریک دا میډیم څه کړه پولرایز کړله چې پولرایز هم کړله نو داسې انسولیټر موږ کېښودو چې هغې ته الکتریک فیلډ پرووایډ کړي او هغه پولرایز شي نو داسې انسولیټر ته موږ ډای الکتریک میډیم ورته وایو اوس چې کله ډای الکتریک میډیم ته انزرټ کوم نو اوس په څه وکړي دې بدن یو الکتریک فیلډ څه شي دا پیدا شي نو دا الکتریک فیلډ به څه کار کوي دا به د دې دواړو چارج په منځ کې چې کوم فورس دی هغه فورس به څه کوي ریډیوس کوي اوس موږ وایو چې کله موږ when in dielectric medium is placed between the charge مخکې د دې دواړو چارج په منځ کې څه ویکیوم هېڅ قسم میډیم په دې کې نه وه اوس موږ څه کړه when in dielectric medium is placed between the charge چې کله موږ د دې دواړو چارج په منځ کې ډایلکټریک میډیم انټروډیوس کړو د دې په منځ کې کېدو نو بیا به دا چارج څه شي بیا به زموږ سره د دې دواړو په منځ کې به دا پورس شي پورس زموږ سره د دغه دواړو چارج په منځ کې شو خو دلته ما ورسره ایم ای ډي ما ورسره وکړو میډیم یعنې اوس ما میډیم انظر کړه دا برابر شي 1/4 پای اپسایلان ناټ په ځای باندې سره راغی اپسایلان راغی 1/4 پای اپسایلان Q1 Q2 ډیوایډ بای آر سکویر یعنې په دې دواړو فورسونو کې اوس څه راغی فرق راغی ځکه چې مخکې دا پرمیټیویټي د چا وه دا پرمیټیویټي د پری سپیس وه اوس پرمیټیویټي د چا راله دا کم میډیم چې دی دغه میډیم پرمیټیویټي راله نو چې کله پرمیټیویټي د میډیم راله نو فورس کې څه راله تبدیلي راله نو ویر اپسایلان از د پرمیټیویټي اف د میډیم دا د میډیم پرمیټیویټي ده او ما تاسو ته ویل چې د میډیم پرمیټیویټي څه کار کوي موږ ویل دا د میډیم داسې پراپرټي ده چې دا د فورس څه کوي افیکټ کوي چې فورس افیکټ کوي فورس به څه کوي ریډیوس کوي به د دې مطلب دا شو چې کله موږ دا کولم لا په میټیریل میډیم کې اپلای کوو نو د ویکیوم په نسبت باندې به زموږ سره د دوو چارج په منځ کې دا فورس به څه کېږي دا به ریډیوس کېږي به او څومره به ریډیوس کېږي د هغې موږ انشاءالله میتھمیټیکل فارم کې زه تاسو ته ښیم چې څومره به ریډیوس کېږي ها یو زموږ سره ریلیټیو پرمیټیویټي یو پوینټ تاسو ځان سره نوټ کړئ موږ وایو چې د پرمیټیویټي اف میډیم کمپیرډ وذ د پرمیټیویټي اف ویکیوم از کالډ ریلیټیو پرمیټیویټي ریلیټیو پرمیټیویټي څه ته وایي چې کله موږ د یو میډیم پرمیټیویټي کمپیرډ کو وذ د پرمیټیویټي اف پری سپیس ریلیټیو پرمیټیویټي موږ په اپسایلا آر باندې ریپرزینټ کوو دا زموږ سره برابري سره پرمیټیویټي اف میډیم ډیوایډ بای پرمیټیویټي اف پری سپیس دا موږ ته دا شو کوي چې د دې میډیم دا کومه ریلیټیو پرمیټیویټي چې دا ریلیټیو پرمیټیویټي موږ دا شو کوي چې دا د پری سپیس په نسبت باندې څونه ده ریلیټیو پرمیټیویټي موږ شو کوي چې دا پرمیټیویټي د پری سپیس په نسبت باندې څونه ده لکه فار ایگزامپل زه هم چې د یو ستاسو د پوهېدو لپاره ښیم چې که فرض که زموږ سره یو میډیم ده چې د هغې ریلیټیو پرمیټیویټي د 2 د هغې ریلیټیو پرمیټیویټي څه راله 2 راله د دې مطلب دا شو چې اپسایلا ناټ ډیوایډ بای اپسایلا میډیم کو ته وایي او ډیوایډ بای اپسایلا ناټ اوس دې له ضرب ورکړي دې له په دې کې ضرب ورکړي دې له په دې کې ضرب ورکړي څه راشي 2 اپسایلا ناټ اپسایلا ایم د دې مطلب دا شو چې کله د یو میډیم ریلیټیو پرمیټیویټي 2 وي نو د دې مطلب دا شو چې د دې میډیم پرمیټیویټي د پری سپیس نه 2 ټایمز سیواره نو چې د کم میډیم ریلیټیو پرمیټیویټي سیوایي د دغه میډیم کې به دا کولم فورس ډیر زیات ریډیوس کیږي نو موږ سره اکویشن موږ سره لیکلی چې د میډیم دپاره زموږ سره اکویشن سره اف میډیم از ایکول ټو 1/4 پای اپسایلان Q1 Q2 ډیوایډ بای آر سکویر یا دې ته موږ میډیم ورته ویلی شو نو که فرض که موږ څه وکړو یا د دې قیمت خو زموږ سره اپسایلا آر دی اپسایلا آر از ایکول ټو اپسایلا ناټ ډیوایډ بای اپسایلا ناټ اوس که فرض که موږ دا دواړه دا اپسایلا ناټ دې خوا راوړو څه به راشي اپسایلا آر انټو اپسایلا ناټ از ایکول ټو پرمیټیویټي اف میډیم نو موږ څه ویلی چې زموږ سره ریلیټیو پرمیټیویټي څه شی ده چې دا ریلیټیو پرمیټیویټي موږ ته دا شو کوي چې دا موږ ته کمپیریزن ښیي چې د دې میډیم پرمیټیویټي د پری سپیس په نسبت باندې څونه ده څومره ترې سیوا ده یا څونه ترې کمه ده موږ ځکه وایو چې د پرمیټیویټي اف میډیم کمپیرډ ود پرمیټیویټي اف ویکیوم
is called relative permittivity or dielectric. دې ته بل نوم وایي dielectric constant. ځکه زموږ سره دا dielectric medium چې کوم دی permittivity ځکه ورته موږ dielectric constant ورته وایو. د دې مطلب دا شو چې زموږ سره د any medium permittivity به څه برابري epsilon r divided by epsilon naught. اوس ګوره که فرض که په دې epsilon په ځای باندې موږ څه پوټ کړو د دې قیمت پوټ کړو یعنې چې کله زموږ سره د دې دو چارج په منځ کې میډیم راله زموږ سره فورس دا شو. اوس په دې کې زموږ سره د دې epsilon قیمت په څه شي 1/4 پای د دې قیمت ته epsilon r divided by epsilon naught q1 q2 divided by r square. اوس تاسو وګورئ که دې نه موږ د epsilon r ته بار ته وباسو نو څه به راشي نو 1/epsilon r 1/4 pi epsilon naught q1 q2 divided by r square. او که دې فورس تاسو وګورئ موږ ویل چې کله د دو چارج په منځ کې میډیم نه وي موږ دا خبره کړې وه چې کله د دو چارج په منځ کې فری سپیس وي د دې دو چارج په منځ کې به زموږ سره فورس څه برابر وي 1/4 pi epsilon naught q1 q2 divided by r square. اوس ګورئ دا فورس کوم فورس و چې کله د دو چارج په منځ کې څه وکیوم وي زموږ سره فورس دې برابر وي. اوس تاسو دې اکویشن ته وګورئ زموږ سره 1/4 pi epsilon r into 1/4 pi epsilon naught q1 q2 divided by r square. نو دا دواړه څه دي سیم دي نو زه د دې په ځای باندې د دې ټول ټرم په ځای باندې زه دا اپ لیکلی شم. دا اپ زموږ سره کومه فورس ده چې کله وکیوم وي د دې دواړو په منځ کې چې کله دو چارج په منځ کې څه وکیوم وي نو اف میډیم از equal to اف وکیوم divided by epsilon r. د دې مطلب دا شو چې کله زموږ سره د دو چارج په منځ کې میډیم راشي نو د دې په منځ کې به دا فورس څومره راکمیږي by factor of epsilon r. لکه فار ایگزامپل زما سره دا دوه چارجز تاسو د پوهېدو لپاره ښیم داسې ریل کې داسې نه وي دا دوه چارج په ویکیوم کې پراته دي او د دې په منځ کې فورس دی فرض کړه 10 نیوټن. څومره دی 10 نیوټن یعنې چې کله زموږ سره ویکیوم دی نو دې په منځ کې فورس دی 10 نیوټن دی 10. او اوس یو داسې میډیم ده چې د هغې ریلیټیو پرمیټیویټي ده 2 شوه نو چې کله دا 2 شوه نو 10 چې په 2 ډیوایډ کړي څه به راشي 5 نیوټن به راشي. د دې مطلب دا شو چې څومره د یو میډیم ریلیټیو پرمیټیویټي ویلو صحیح هاي نو دومره به په دې میډیم کې دا فورس د دو چارج په منځ کې ریډیوس کېږي. یعنې چې کله زموږ سره میډیم راشي نو په میډیم کې به زموږ سره فورس د ایر په نسبت باندې یا د ویکیوم په نسبت باندې به فورس کېږي راکمیږي به. نو زموږ ټاپک څه و کولم لا اینډ ډایلکټریک میډیم یا کولم لا اینډ میټیریل میډیم. یعنې چې کله موږ کولم لا په میټیریل میډیم کې استعمالو نو بیا به زموږ سره فورس د ویکیوم په نسبت څه کېږي راکمیږي به او څومره به راکمیږي by factor of epsilon r. یعنې که د کم میډیم د ریلیټیو پرمیټیویټي څومره هاي وه یعنې که فرض کړه زموږ سره یو میډیم چې د هغې ریلیټیو پرمیټیویټي 5 ته نو 5 2 r 10 نو فورس د 10 په ځای باندې 2 ته راکوز شو. یعنې چې څومره د یو میډیم ریلیټیو پرمیټیویټي هاي نو دومره به د دې دواړو چارج په منځ کې فورس څه کېږي ریډیوس کېږي به. نو any میډیم چې موږ یوز کوو نو فورس په څه کېږي ریډیوس کېږي به. نو کله ناکله په پیپر کې کوېسچن راتلی شي چې کله موږ کولم لا په یو میډیم کې استعمالو نو د دواړو پوینټ چارج په منځ کې به فورس انکریز کېږي به که ډیکریز کېږي به. نو که تاسو په ټیبل کې وګورئ د هر میډیم ریلیټیو پرمیټیویټي د 1 نه سره سیوا ده نو چې د 1 نه سیوا وي نو چې د 1 نه سیوا باندې موږ د فورس تقسیم کړو نو فورس په څه کېږي ریډیوس کېږي به. نو چې any میډیم موږ استعمالو بنسبت په ځای د ویکیوم نو فورس په څه کېږي ریډیوس کېږي به.